بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، البرنامج ډیر ښه مزیدار خوند او اندازه روانه ده. الله تعالی دې موږ ټول ته عمل کولو توفیق راکړي. د نن په دې حلقه کې به د یو صحابي ذکر کول غواړم د الله په توفیق سره، چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دراز کسو په منافقینو کې، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مندوبو په غزوه احزاب کې، او دا غنوم د حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنهما. حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنهما دا د مکی اوسیدونکو، مکه کې پیدا شو او ژوند یې ټول بیا په مدینه کې تیر شو. د ده د پلار لقب یمان دی او نوم یې حسل یا حسیل دی، او دوی باندې هلته کې مکه کې څه دښمني راله. د دښمنۍ د وجې نه دوی مهاجر شو مدینې ته، ولې؟ ځکه چې مدینه کې د دوی ماماخیل و، هلته کې هغوی سره آباد شو. نبی صلی الله علیه وسلم به کله ته تپوس وکړ، ورته وویل چې ته مهاجر یې که ته انصار یې؟ نو هغه به ورته وویل، یا رسول الله، زه دواړه یم، هم مهاجر یم او هم انصار یم. ځکه چې نبی علیه السلام هلته لاړو، نو هلته کې دی د مکې نه تللی و، مخکې نه هلته و، نو د دې خدمت یې کوو او ایمان یې پرې راوړی و. د غزوه بدر کې نو شریک شوی، او په نورو ټولو غزاګانو کې د نبی صلی الله علیه وسلم سره شریک شوی و. پخپله په غزوه بدر کې دی اراده وکړه چې لاړ شي د ده او د پلار، خو په لاره کې مشرکینو دوی باندې قبضه ولګوله، وینیول، شک پرې راغی چې دوی به ګنې د محمد صلی الله علیه وسلم مدد لزی. هغه ورته وویل، څه کوئ؟ موږ مدینې ته ځو. وایي سلا، وایي چې بس داسې ځو، نو کار هم دی، وایي چې نه، تاسو د دغې سړي سره مدد کوئ، د هغې سره ملګرتیا کوئ، نور مرسته ورسره کوئ. هغې وویل چې نه، موږ نه کوئ. چې نه، وعده ترې واخیسته، موږ به تاسو په دې شرط پرېږدو چې تاسو به د هغې سره مدد نه کوئ او ملګرتیا به ورسره نه کوئ. ځکه چې دغه وخت کې د جنګ بدر د غزوه دپاره تړون او تیاری روان و. نو چې کله دی مدینې ته راورسېده، نبی صلی الله علیه وسلم ته وویل چې یا رسول الله، موږ دغه شان کفارو نیولي وو، او مشرکینو به یې راته وویل چې تاسو موږ له وعده راکوئ، عهد په دې رانه وعده واخیسته چې موږ به تاسو سره مدد نه کوو په دې غزا کې. نو اوس څه چلو کوم؟ نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل، نفی بعهدهم، موږ به د دوی په وعده باندې پوروالی کوو، ونستعین الله علیهم، او موږ به د الله نه د دوی په ضد او د دوی باندې کامیابۍ د الله نه مدد غواړو، تاسو پاتې شئ. دې وجې نه هغوی د غزوه بدر نه پاتې شو. غزوه احد کې د دواړو پلار او زوی شریک شو په جنگ کې، او اول ځل چې کله مسلمانو پیش قدمی وکړه، مخکې لاړ، او بیا دویم ځل کفارو د خالد ابن ولید رضی الله عنه په قیادت باندې، چې هغه هغه وخت کې مسلمان شوی نه و، دویم ځل حمله وکړه د روماتو د غر نه دې خواته په شا باندې. نو دې وخت کې مسلمانان د دې کفارو سره بالکل ګډ وډ شو او یو بل یې نه پېژندل. نو دې کې دا معلوم نه شو چې دا صحابو ته دا معلوم نه شو چې دا څوک دی. نو دوی باندې راوګرځېدل، او حذیفه رضی الله عنه دا آواز وکړ چې ابي ابي، دا زما پلار دی، زما پلار دی. خو هغوی دا خبره وانورې ده، پوه نه شو، او هغه شهید کړ. هغه په هغه کې شهید شو. یعنې دی په دغه وخت کې د مسلمانانو د لاسه ووهلی شو، شهید کړی شو. یعنې ده ته هم شهید ویلې کېږي او شهید دی. او بیا نبی صلی الله علیه وسلم د دې طرف نه دیت ورکوو، حذیفه رضی الله عنه هغه مسلمانانو ته صدقه کو چې زه دا نه اخلم، زما ټول مسلمانانو ته دا صدقه دی. نبی صلی الله علیه وسلم د ده په باره کې وایي، هیڅ یو نبی زمانه مخکې نه تیر شوی مګر الله ورته اووه رفقا، نجبا، وزرا ورکړي دي. خو الله رب العالمین ما ته څوارلس راکړي دي. په هغه څوارلسو کې یو حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه دی.
حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه د نبی صلی الله علیه وسلم رازدار ده او هغه خپل راز ورکړی په بیان د څه کې د منافقینو کې چې منافقین هغه ته ټول معلومو نبی علیه السلام ته دا ښودلي او بیا ورته ویلي چې دې به چا ته بیان او خبر نه کړې دې دا به د ځان سره ساتي دا سر دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه به چې کله جنازه کې جنازه به وشوه نو تپوس به وکړه چې حذیفه شته که نشته چې هغه به و جنازې ته به تو چې هغه به نه و نو نه به ته. یو ځل عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وایي حذیفه ته زما نوم وګوره په دې منافقینو کې خو به زما نوم نبی علیه السلام نه یې ذکر کړی. هغوی په خپل دغه باندې دومره احتیاط کوه وېرېدل چې زما نوم خو پکې نه. هغه ورته وویل چې لا ستا نوم پکې نشته. خو ویل چې بیا به ستا نه د دې نه پس زه به چا ته دا نه وایم ځکه چې بیا به دروازه کولاو شي یو به راځي ما ته به وایي ستا نوم پکې شته او بل به وایي ستا بیا خو بس خبره ښکاره کېږي بس. دا یې ورته وویل چې لا او ستا نه ایسته به دې نه به چا ته دا نه وایم. نبی صلی الله علیه وسلم په غزوه خندق کې د دې هم یو غټ تاریخ دی او ډېرې غټې کارنامې دي. کله چې کفارو حمله وکړه 12,000 کفار د ابو سفیان په مشرۍ کې راغلي وو. قبایل د عربو ټولو اتفاق کړی سره د یهودو نه او هغې د مدینې نه چاپېره محاصره کړې وه او خندق صحابه کرام کېنستلی وو د خپلې دفاع دپاره. دا تقریبا څه کم 30 ورځې خوشا پورې د صحابه کرام محاصره وو. نو په دې اخري ورځو کې نبی صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو چې ما ته به د مشرکینو خبر څوک راوړي. یخنی وه، سیلی وه او ډېره سخته ایره وه. قرآن کریم کې الله تعالی د دې خلکو په باره کې دغه صحابه په باره کې فرمایي وزلزلوا زلزالا شدیدا. ډېر سخت یېرېدلي وو، سخت جړغېدلي وو او دا زړونه چې وو د یېرې او د هیبت او د ولږې او د هر قسم سختې نه بلغت القلوب الحناجر دې مرۍ ته رارسېدلي وو د خلکو زړونه دومره تکلیف وو. او د دې وجې نه دې ته غزوة العسرة هم ویلې کېږي، د سختې غزوه. دې کې دویم ځل یې بیا آواز وکړو چې د کفارو خبر به څوک راوړي. صحابه بیا غلي شو. درېیم ځل باندې بیا نو نبی صلی الله علیه وسلم اخر ځل وایي چې حذیفه قم. حذیفه وایي چې بس د دې نه ایسته به زما مجال نه و. ښه، نو هغه چې کوم دی حذیفه رضی الله تعالی عنه ویل چې دې نه ایسته زه روان شوم او لاړم او ما ته نبی صلی الله علیه وسلم دعا وکړه دغه یخني او دغه هوا او دغه یره ما هیڅ شی نه دي محسوس کړی لکه په حمام کې چې روان یم او لاړم او کفارو هغه تجسس ما وکړو او خبر مې راوړو. ابو سفیان دا اعلان کړی خلکو ته چې یهود مونږ سره غدر وکړو او کټوی چې کوم دی په نغري باندې ټینګیږي سیلۍ د ډېره زیاته او خیمې را نه پرېږدي زه خو لاړم او ستاسو خپله خوښه. او د هغې نه کفار بېرته شرمېدلي واپس شو او خبرې چې کله راوړو نبی صلی الله علیه وسلم ته نو منافقینو په دې باندې باور نه کوو. خو دغه خبر دا د ډېرې سختې په وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم په دې کې استعمال کړی او دغه شانته الله تعالی دې موږ له هم د دین د رسولو او په دې کې د جهاد کولو موږ له توفیق راکړي. دا زموږ لپاره یو لوی درس دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خو هغه دغه رازدار وو او بل هغه چې کوم دی د جاسوسۍ او د خبر د اخیستو لپاره لېږلی وو. الله نه توفیق غواړو د نیک عمل. د حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه بارک مولانا صاحب ډېرې ښې او خوږې خبرې وکړې. د دې نه موږ ډېر عبرتونه او پندونه اخیستی شو. خو یو عبرت موږ ته نه دا اخلو چې کفارو د هغوی نه دا وعده اخیستې وه چې تاسو به زموږ په خلاف باندې کوم کار او فعالیت نه کوئ. غزوه بدر دا د اسلام اوله غزا وه. هر مسلمان او هر صحابي دا کوشش کوه چې په دې غزا کې شریک شي. خو له دې باوجود دوی چې کله دا خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شریکه کړه چې داسې وعده یې د هغوی سره کړې وه، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې نفی لهم بالوعد. دوی سره چې تاسو کومه وعده کړې ده موږ په هغې وعده باندې وفادار وو. وګورئ چې کله یو وعده د کمزورۍ په حالت کې کمزورو مسلمانانو له قوي کفارو سره کمزورۍ په حالت کې کړې ده او هغه وعده هم د کفارو سره شوې ده او د جنگ حالت ډېر حساس او خطرناک حالت دی، بیا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه وعده باندې دوی ته وفا کړې ده. نو په عادي حالاتو کې چې هلته د جنگ حالت نه وي، د خطر مسله نه وي، بله خبر نه وي، ولې به سړی په وعده باندې وفا نه کوي؟ موږ او تاسو نن په معاشره کې ډېر خلک دي چې بې ځایه وعدې کوي، خاص کر مثلا انتخاباتو ووټونو کې چې څوک ولاړ وي هغه قسم قسم وعدې وکړي خو چې کله کامیاب شي بیا د قصو په دغه وعدو په قصه کې بیا نه وي.
رتلا فرمایي و اوفو بالعهد ان العهد كان مسؤولا تاسو په وعده باندې وفا وکړئ د هغې به تاسو نه تپوس کېږي یا ایها الذین آمنوا اوفو بالعقود تاسو په عقودو وعدو باندې تاسو وفا وکړئ دا ډیره مهمه نقطه ده چې موږ کله په کور کې وعده کوو په کلي کې وعده کوو په بازار او دفتر کې چا سره وعده کوو په هر لندن کې چا سره وعده کوو په هغې وعده باندې باید وفا وشي که وفا نه شو کولی څه عذر لرو نو باید د هغې معذرت وړاندې کړو که نه وي د دې به الله تعالی خپله وایي چې د دې به تاسو نه تپوس کېږي هسې نه چې خدای خواسته بیا الله ته مخ تور وي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اهل السنه والجماعات په هر معامله کې وسط افراط او تفریط نه کوي نو د الله تبارک وتعالى په اسماء او په صفاتو کې د دوی څنګه عقیده ده؟ لکه څرنګه چې موږ ته بهتره معلومه ده چې الله پاک زموږ د امت یو وسط امت ګرځولی دی د نورو امتونو په نسبت باندې، همدارنګه اهل سنت والجماعت چې دي هغه یو وسط منهج غوره کړی دی د الله د اسماء او صفاتو مبارکي، او هغې دا عقیده لري چې د الله رب العالمین دپاره کوم ښایسته نومونه او کوم ښکلي اوچت صفتونه چې الله پاک ثابت کړي دي یا د هغه رسول الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت کړي دي، نو هغه به ثابتوو او چا سره به مشابهت نه ورکوو، او هغه د نقص او د عجز صفات چې الله پاک د ځان نه نفي کړي دي او یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم نفي کړي دي نو هغه به ترې نفي کوو. دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده، او بیا په دې عقیده کې دوه مسلکونه والا خویدلی دي د حق د لارې نه، چې یو مسلک والا ته اهل التعطیل وی چې هغوی د الله د صفاتو نه منکرین دي په هغې کې تأویل کوي، او بل مسلک والا ته اهل التشبیه وی چې هغوی د الله پاک نومونه او صفتونه ثابتوي خو د مخلوق سره مشابهت ورکوي. اولنی مسلک والا چې دي اهل التعطیل، دا مختلف طوائف دي په دې کې اوچته او خطرناکه طائفه چې ده هغه جهمین دي چې هغوی د الله پاک ټول نومونه او ټول صفتونه انکار کوي او هغه چې دی باطلوي، او حقیقت کې که سړی د هغې دغې مذهب ته وګوري نو د دې مقصد دا دی چې الله رب العالمین په وجود باندې اصلا هغې اعتراف نه کوي، ځکه دا نشي کېدی چې یو شی دې وجود ولري یو ذات دې وجود ولري او هغه نه نوم لري نه صفت لري، دا حقیقتا وجود نه لري، دا یو وجود مطلق دی چې دې خلکو په خپل ذهنونو کې راوستی دی او په حقیقت کې دا نشته دی. خو بیا هم موږ دې خلکو ته ویو چې تاسو سره څه مشکل دی چې تاسو د الله رب العالمین نومونه او صفتونه نه ثابتوئ، حالاً کې قرآن او سنت د دې نه ډک دی. الله رب العالمین ځان دپاره ګواهي ورکوي چې زما ښایسته نومونه دي ښایسته صفتونه دي، همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیانوي. هغې دا خبره کوي که چیرې د الله دپاره موږ صفتونه ثابت کړو نو دغه صفتونه بیا په نفس وخت کې د مخلوق هم شته دی، نو په دې کې بیا تشبیه راځي د الله پاک مشابهت راځي مخلوقاتو سره. لکه مثال هغې وایي چې الله رب العالمین له مخلوقاتو له یو صفت ورکړی دی الله رب العالمین چې هغه علم دی، نو که چېرته الله له موږ علم ثابت کړو نو دې معنی دا ده چې الله د دې مخلوقاتو سره مشابه شو. موږ ورته په جواب کې ویو چې تاسو دا عقیده لرئ چې الله پاک موجود دی، هغې به یقینا وایي چې هو موجود دی. موږ ورته ویو چې یاره مخلوق هم موجود دی، نو دې کې هم مشابهت راغی، نو بیا د الله د وجود نه هم انکار وکوي. نو که هغې ووایي چې یاره د الله پاک موجودیت چې دی هغه د مخلوق د موجودیت نه فرق لري ځکه چې هغه ازلي دی مخلوق حادث دی، نو موږ ورته دا هم ویو. داسې په نورو صفاتو کې د الله پاک صفتونه پوره دي هغه کامل دي، او مخلوق چې دی ناقص دی، نو دې وجه نه د هغې صفتونه هم ناقص دي. وما اوتیتم من العلم الا قلیل، الله پاک وایي چې تاسو ته د علم یو جز درکول شوی دی. نو همدارنګه دا قاعده موږ هغې ته په ټولو صفاتو کې ویو. بیا په دې کې د دې نه بعد معتزله دي چې هغې د الله صرف نومونه ثابتوي او د معانی د نومونو نه ثابتوي نه د الله پاک صفتونه ثابتوي. د دې مسلک والا هم تقریبا جهمیانو سره برابر دي ځکه چې صرف نومونه ثابتول دا څه معنی نه لري چې ته کله د نومونو دپاره معانی ثابت نه کړي. نو دغه مسالک چې دي دا ټول باطل مسالک دي، او په کار دا ده چې په دې باب کې صرف کتاب او سنت ته رجوع وکړی شي ځکه چې دا یو غیب دی او په کتاب او سنت کې د الله رب العالمین ډیر نمونه او ډیر صفتونه ثابت دي. دویم مسلک والا د دې په مقابل کې چې هغه مشبهه دي اهل التشبیه دي،
چې هغه د الله دپاره نومونه او صفتونه ثابتوي، خو بیا ورسره تشبیه ورکوي مخلوقاتو له، لکه هغې کې بعضې خلک وایي چې د الله رب العالمین اوږدوالی چې دی د هغې د سور د عرض غوندې دی، یا د الله رب العالمین اوږدوالی د هغه په لیشتو باندې ولیشتې دی. دا ټولې چې دی باطلې خبرې دي. الله رب العالمین دا تفاصیل موږ ته نه دي ویلي، نو دا تفاصیل چې دی نو دا مخلوق سره مشابهت دی. او الله رب العالمین موږ د دې نه منع کړي، هغه وایي چې فلا تدربوا لله الامثال، زما دپاره مثالونه مه پیدا کوئ په مخلوقاتو کې، لیس کمثله شی، زما په شانه هیڅ یو شی هم نشته دی. نو دا هغه دوه مسالک دي چې دا باطل مسالک دي، او دا اجمالا. او په دې مسالک کې په داخل کې به نور ډېر تفاصیل دي، نو د وخت مطابق چې دی مونږ مختصرا د دې باطلو مسالکو ته اراده وکړه. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. د مشایخو نه زما سوال دا دی چې اسلامي تاریخ کې یو ډېر عظیم خلیفه او د بني عباسیو یو ډېر عظیم باچا چې تیر سوی دی، هغه هارون الرشید دی. د ده د زهد او د ده د تقوا او په دې باب کې ډېرې واقعات او قصص مشهوره دي. خو یو وخت د روم باچا هغه ده ته یو خط لیکلی و، که د دې خط په باره کې تاسو پر دې باندې روشنی واچوئ چې د دې څه تفصیلات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد دا طول ملقرو بإجازة، وخاص كر دا شيخ سيب موستاز يدي بإجازة قبل دي صال جوابكم. هارون الرشيد دا عباسي خلافات يو مشهور باچاو يو خليفو، دا هغا واقعات دير زياد دي، دا زهد و دا تقوى أو دا هغا دا جهاد دير زياد او فتوحاتو، دا هغه ډېر زیات واقعات دي. حتی تر دې چې سیرت لیکي چې یو کال به حج کو او یو کال به جهاد کو. یو وخت یې قصر جوړ کو، چې قصر یې کله جوړ کو دا د قصر ته داخل شو، دې ته شعرا راغلل، ډېر خلک ورته راغلل او دې ته مبارکي ورکوله، هر چا دې په قصر باره کې شعرونه ویل. په دې شعراو کې یو شاعر ابو العطاهیه په نام باندې و چې هغه مو، نو دې ابو العطاهیه ته وویل چې یو څه ووایه زما د قصر باره کې، زما باره کې یو دغه وکړه. نو هغه ورته مشهور یو څو ابیات ویل، ورته العش ما بدا لك سالما في ظلها شاهقه القصور، ياتي بما اردت اليك من الغدو من البكور. وپه دې خپلو دې اوچت اوچت بنګلو کې اوسېږه، همدغسې څومره چې دې خوښی څه چې غواړې هغه به ته سبا بېګه راځي. فاذا تغرغرت النفوس بزفير حشرجة بزفير حشرجة الصدور، أو كلاشي تاتا كلا مرغراشي نو بي ورطا فبال آخراني بيت كي بيوي چه دلتا بي بويشي چه لكا تصيرب دي دنیا دوكا كلاوي. نو آغو چه هارون رشيد چه داغ وقت خليفو أو دا خلافو عموما آغا غطرساو داغا دير زيادو خسره دينا ماغا بيوششو دا دير جدا دلاسا چه لكا رختيهم دا دنیا د الله رب العالمین د هغه دین په باره کې او د هغه په مقابل کې هیڅ څه نه دی. یو بله واقعه د دې باره کې راځي. ابن سماک په نام باندې یو عالم و، هغه ورته راغی دواړه ناسو، ځکه دې به د علماو ډېر زیات قدر احترام کو. نو ورته وایي چې عظني یو څه نصیحت راته وکړه. نو دا چې ورسه کله کېناستو، هغه غلام ورته اوبه راوړلې چې اوبه وڅکي. نو د ابن سماک رحمه الله ورته وویل چې هارون که چېرته اوس ستا دغه اوبه تا نه څوک منه کې، ته به څومره مال ورکوې چې دغه اوبه وڅکې؟ هغه ورته خپله نیمه دنیا پرې ورکوم، خپل نیم مال دولت پرې ورکوم، خو د اوبه وڅکم. نو وایي صحیح ده چې اوبه کله وڅکلې، بیا تپوس وکړو که چېرته الله تعالی وغواړي چې تا دغه اوبه ستا بندې کړي، اوس چې بېرته د وتلو لار نه وي، اکرمکم الله د بول کومه لار دې نه وي، نو بیا به څه کوې؟ بیا هم په نیمه دنیا ورکوم. نو هغه ورته وویل چې هغه دنیا چې د یو ګوټ اوبو هغه قیامت نه لري، دغه دنیا هیڅ څه نه ده، زه یې نه غواړم. نو هماغه چې بیا هم په جړا شو هارون رشید، او الله رب العالمین هغه شکر ادا کړو چې لکه موږ په کوم نعمت کې راخا کیو. په یو سل اتیایم کال د هجرت باندې ورته نقفور په نام باندې د روم باچاو هغه ورته خط راولېږو، ورته ویل یې کل چې من نقفور ملک الروم الى هارون ملک العرب، د نقفور د خوانه چې د روم باچا دی هارون رشید ته چې هغه د عربو باچا دی، په دې الفاظ ورته خط ولیکو.
چې تاته زمانه مخکې چې کومه باچنه وه چې هغه ریني نوم و ریني نوم په نام باندې باچنه وه چې د مسلمانانو او د هغې ترمنځ یو معاهده شوې وه چې هغه به دوی ته هر کال جزیه ورکوي او دغه جزیه چې کومه ده دا هغې د حماقت د وجې نه د زنانو د ضعف او د حماقت د وجې نه تاته درکوله چې زما خط در ورسېږي زما هغه جزیه به م بېرته راولېږي او څه چې تا مالته درغی دا ټول به موږ ته بېرته راولېږي. هارون الرشید چې کله دا خط ولیدو نو ډېر سخت غصه شو او دا غصې هغه علامات یې په مخ باندې ښکاره شو. حتی تر دې چې خواته یې کوم خلک وو کوم وزیران وو کوم څوک وو هغوی د خبرو کولو جرأت نه لرو چې خبره ورته وکړي. هغوی ټول ترېنه ووتل یوازې پرېښودو. هارون الرشید قلم او د هغه وخت رنګ چې کوم د هغې راوغوښتو او د هغه خط په شا باندې بېرته ولیکل من هارون خليفة المسلمين إلى نقفور كلب الروم يا ابن الكافرة الجواب ما تراه لا ما تسمعه. ورتويل شيء دا هارون دا خوانا شيء دا مسلمانو خليفة ده كلب الروم دا روم يانو سبيتا شركة دا روم باچاتي دا روم سبيا وباغا وقكي دا جواب شكم ده دا كافر زيا دغه جواب به ته په خپلو سترګو ووینې نه دا چې زه یې تا ته په دې کې در ولېږم او یا یې تا ته ویم. او امر یې وکړو چې ټول جیوش چې کوم دي په پوځ چې کوم دي هغه تیار کړي او روان شو روم ته لاړو. روم ته لاړو هلته یې په هغوی باندې غذا وکړه تر دې چې هغې دې ته راضي کړل چې دغه جزیه به ورکوي او خپله هغه فتح یې وکړه ورباندې. نو په دې ته په همدغه د روم په دې جنګ کې ورته بیا مرګ راغی او زنکدن یو. کله چې زنکدن و راووتو هغه خپل قبر چې کوم دی لپاره کنست او خلکو هغه ته وکتل بیا یې وویل چې اله العالمین یا من لا یزول ملکه ارحم من زال ملکه. یا هغه اله العالمین د چا چې هغه باچایي نه ضایله کیږي هغه چا باندې رحم وکړه د چا چې باچایي ضایله کیږي. او خپل هغه ټول جیوش او فوجونه چې ولیدل نو هغلته بیا یې وویل چې ما اغنى عني مالیه هلک عني سلطانیه او ما ته دغه خپل د څومره مال او دولت او دبدبه چې دې ما ته هیڅ فایده ونه کړه همدغه مرګ چې بیا مرته خامخا ورځم. دا د دې په دې سیرت کې د دې په زندګۍ کې زموږ استاد پر ډېر زیات عبرت دی. اول خو دا ده چې لکه د هغه وخت باچا او مقابل د کوم کفارو د خوانه چې ورته کوم زور او ظلم او څه راتلل د هغې هیڅ پروا نه لره بل د هغه عبادت او زهد او د علماو سره مینه او د هغه وخت سره چې کوم علما او د هغو سره مینه محبت کول د هغې مثال نو دا ټول پکې زموږ استاذ دپاره یو ډېر لوی عبرت دی. همدغه رنګ د مسلمانو نور خلفا هم دغه شانته ډېر زیات و خو دا پکې یو هغه کوم بارز شخصیت چې ورته وایي کوم غوره شخصیت وایي د هغه باره کې راغلي. د هارون الرشید ماشاءالله تاسو په ډېر ښه انداز باندې د سیرت بیان کوي. په کار دا دی چې د دغه عظیمو شخصیاتو چې هغه د اسلامي تاریخ کې یو ډېر روشانه باب دی د دې عظیمو شخصیاتو په تاریخ باندې عام مسلمانان خبر سي چې موږ زموږ چې کوم خلفا و کوم عمرا و کوم بادشاهان و د هغو طرز زندگی څنګه و سره د دې چې دوی بادشاهان و د دوی تعلق د علماو سره او د دوی او ځینې وخت د دوی صدا مطالبه کول چې موږ ته نصیحت وکړه. دا ډېر مهمه خبره ده چې علماو نه کوم وخت دا وغوښتل سي چې تاسو موږ ته نصیحت وکړي نو بیا په کار ده چې دوی ښه نصیحت ورته وکړي. او دومه خبره زه دا کول غواړم چې بنو عباسیه اسلامي تاریخ کې د خلفای راشدینو بعد بیا د بنی امیه او ته خلافت شروع شوی دی تقریبا د یو سلویش سنه هجری سره بیا تقریبا در یو سلو دو دیش سنه هجری پورې یا دردو دیش سنه هجری پورې د بنی امیه او خلافت او د دې چې کوم فتوحات راغلي دي په دې دور کې دا ډېر عظیم فتوحات دي. اسلام د جزیرۃ العرب سره در هندوستان پورې بیا د هغه سي در یورپ او در هغه فرانس او د هغه سي در سپین پورې د هغه سي افریقا ته یعنی د دنیا و هر اړخ ته دي د اسلام ورسوي. د دې بعد بیا د بنو عباسیه خلافت راغلی دی او د دې خلافت چې دی هغه هم تقریبا ډېر وسې دی د شپږ پنځوسم سنه هجري پورې د دې خلافت و. بیا هغه مشهوره کومه واقعه چې ده چې کوم وخت بغداد په هغه وخت کې دارالخلافه وه
هغه سقوط ولا او مغولیانو او تاتاریانو دغه لاس د حکومت ورلی نو دا کم ابواب چې د تاریخ دا ډیر ضروری دي او په دې کې ځینې داسې شخصیات تیر شوي دي چې هغه د بادشاهي سره سره هغه په خپل باب کې علما وو په خپل باب کې دعات وو عباد زهاد وو کله څنګه چې تاسو د هارون رشید په باره کې وویل چې ده به یو کال جهاد کوي او بل کال به حج کوي حتی چې دلته مرګ وم هغه هم د جهاد په میدان کې راغلی دی نو دا زما په خیال سره د اوس زموږ نوی کم ځوانه طبقه چې ده دوی ته داسې واقعات بیانول دا ډیر ضروري دي دی د وسکه دې څه پوښتنه وکړي کم فنکاران چې دي هغه به دی پیژني کم مشهور فوټبالران چې دي په دنیا کې هغه به دی پیژني داسې کم بېدینه کم خلک چې دي هغه به دی پیژني خو د اسلامي کم رموز چې دي اسلامي شخصیات چې دي د هغه سره دوی نابلده دي نو دا پروګرام چې کم دی انشاءالله دا به په دې باب کې یو ډېر مفید ثابت شي چې د داسې شخصیاتو د تاریخ سره به زموږ ناظرین هغه بلد شي مسلمان د یو بل ورور دی دوی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال وینه عزت دی حرام په شریعت شروای کړی روری آهوات مینا هم دردی